السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. پرون مونږ ویلو چې سیل او د هغې سټرکچر او د هغې مین 3 هیډینګز چې سیل ممبرین دی او سایټوپلازم دی او نیوکلیس دی. نن به مونږ وایو چې سیل ممبرین څنګه دی، څه چل کوي او د دې سټرکچر څه دي او فنکشن یې څه دي. نو مونږه پرونه مو ویلو چې سیل ممبرین مونږ سره یو سیمی پرمییبل او یو پلازما ممبرین سټرکچر دی چې هغه مونږ سره د سیل سټرکچر دی برقرار ساتي. د سیل ممبرین باندې چې کوم دی نو مونږ سره ټرانسپورټیشن کیږي د پروټینز، د الکترولایټس، د اکسیجن، کاربن ډای اکساید ګیسز چې کوم دي، بل دې کې مونږ سره مختلف پمپس دي. نو دا چې کوم دی نو ټول مونږ سره د سیل ممبرین په ذریعه باندې کیږي او بل چې کوم دی نو دا سپریټ کی ایکسټرا سیلولر فلویډ او انټرا سیلولر فلویډ. دا مونږ پرون خبره کړي. بل چې کوم دی نو مونږ وایي چې سیل ممبرین سټرکچر به وایو. نو سټرکچر چې کوم دی نو د دې کمپوزیشن اول وایو چې کمپوزیشن یې څه دی. نو کمپوزیشن که مونږ وګورو نو دا مونږ سره د 3 شیزونو نه جوړ دی. لومبی چې کوم دی مونږ سره پروټین دی. پروټینز چې کوم دي نو هغې مونږ سره په سیل ممبرین کې 55% دي. لیپیډز مونږ سره دي 40%. او مونږ سره کاربوهایډریټس دي only 5%. مونږ سره کاربوهایډریټس په سیل ممبرین کې موجود دي. اوس مونږه دا وایو چې دا یو کوم پروټین دی، لیپیډ دی او کاربوهایډریټس دي، نو د دوی ځان له خپل فنکشنز دي په سیل ممبرین کې. نو که مونږه وګورو چې د دوی څه فنکشنز دي، سټرکچر څه دي د سیل ممبرین. نو سټرکچر of the cell membrane چې کله مونږ وګورو نو دا یو 3 layer membrane دی. 3 layer membrane دی مونږ سره چې هغې کې مونږ سره لیپیډ بایلیر هم دی. مطلب دواړه طرفو ته چې کوم دی نو مونږ سره سنټرلی لیپیډز موجود دی او ورسره چې کوم دی نو په مینز کې څه ځایانو کې پروټینز موجود دي. نو دا چې کوم دی نو دا لیپیډز بایلیر چې کوم دی نو دا مونږ سره یو فلویډ په شکل کې موجود دي او پروټینز چې کوم دی نو دی له یو شیپ ورکوي، یو سپورټ ورکوي. نو لومبی مونږ وایو چې لیپیډز چې کوم دی لیر دی of cell membrane دا به مونږ ووایو چې دې کې څه دي. نو لیپیډ چې کوم دی لیر آف سیل ممبرین کې چې کوم دی نو سنټرل تhin لیپیډ دی چې هغه د thin film of lipid مطلب thin layer of lipid نه
جوړ شوی چې کریکټریسټیک اف فیچر اف لیپید لیئرز ان از دیٹ مونږ سره چې کوم دی کریکټریسټیک فیچر دی د لیپید لیر چې مونږ سره دا کم لیپید لیر دی نو دا فلویډ ان نیچر دی فلویډ ان نیچر دی او دا چې کوم دی نو مونږ سره فلویډ ان نیچر دی او لیپید چې کوم دی نو دا مونږ سره ټول سیل ممبرین کې از ا فلویډ موجود دی او دی کې چې کوم دی نو ټو ټایپس دی یو فاسفولیپیډز دی لیپیډز دی چې فاسفولیپیډز مونږه وګورو الیبوریټ کو نو لیپید سبسټانس کنټینینګ فاسفولیپیډز فیټ نو دی کې چې کوم دی فاسفورس دی مونږ سره فاسفورس او مونږ سره فیټي ایسیډز دي دا دوه شیزونه مونږ سره په فاسفولیپیډز کې موجود دي په فاسفولیپیډ لیر کې فاسفولیپیډز کې بیا چې کوم دی نو مونږ سره دو ټایپس آف داسې سبسټانسز دي سبسټانسز خو ته نشو ویلی خو لکه شیپ کې دي چې یو مونږ سره هایډروفیلیک دی فیلیک او بل مونږ سره چې کوم دی نو هایډروفوبیک دی هایډروفیلیک چې کوم دی نو دی کې مونږ سره واټري سبسټانس موجود وي سیز موجود وي او دا چې کوم دی نو دا مونږ سره سایټوپلازم او د ایکسټرا سیلولر فلویډز طرف ته چې کوم دی نو د دې شیپ وي او دې ته هیډ پورشن هم وایي هایډروفوبیک چې کوم دی نو هایډروفوبیک کې چې کوم دی مونږ سره واټر سبسټانسز نه وي او دا چې کوم دی یو ټیل پورشن دی د فاسفولیپیډز ټیل پورشن دی او بل چې کوم دی نو دا انرټ سایډ وي انر سایډ دی هایډروفیلیک او هایډروفوبیک مونږ ووایو چې لیپید بایلیر کې موجود وي نو د دې څه شیپ چې کوم وي نو هغه داسې وي دا هیډ وي د لیپید بایلیر بایلیټرلی مطلب بره او ښکته دواړه طرف ته او دې کې چې کوم دی نو ټیلز داسې موجود وي بره او ښکته دواړو ته نو دا هیډ پورشن چې کوم دی دې کې مونږ سره واټري سبسټانس وي یعنې فلویډز وي او دا ټیل پورشن چې کوم دی نو مونږ سره واټري سبسټانس دی کې نه وي ټیل پورشن ها مخکې مونږ ځو چې کولیسټرول دویم پورشن دی مطلب یو فاسفولیپیډ سوپر لیپید بایلیر دویم چې کوم دی نو مونږ سره کولیسټرول چې کوم دی مونږ سره څه کوي دا چې کوم دی نو ارینج وي په مینز کې د فاسفولیپیډ په مالیکیول کې مطلب چې کوم فاسفولیپیډز دي هیډ او ټیل او چې کوم دغه دي د دې مینز کې چې کوم دی نو مونږ سره ارینج شوي وي څه کولیسټرول او د دې څه فنکشن دی نو دا مونږ سره چې کوم دی یو سافټنس چې کوم دی فاسفولیپیډ ته ورکوي او بل چې کوم دی نو مونږ سره
responsible وي د structural integrity لپاره او لیپید لیر چې کوم دی نو موږ سره غوړی یا آیلی سبسټانس چې کوم دی ای ته پرووایډ کوي سیل ممبرین ته. نو دا چې کوم دی په هایډروفیلیک سبسټانس یا مالیکیولز کې مینس کې چې کوم دی نو موږ سره دغسې انټیګریټ شوي مطلب انختی وي. دې نه پس چې کوم دی مونږ وایو چې د فنکشن آف لیپید مونږ سره چې کوم دی نو سیل ممبرین کې چې د لیپید کوم فنکشن دی هغه مونږ سره سیمی پرمیبل ممبرین الف کوي. مطلب فیٹ سالوبل چې کوم شیزونه دي یا کوم سبسټانسز دي یعنی اکسیجن شو، کاربن ډای اکساید شو یا چې کوم دی نو موږ سره دی الکوهل، دا فیٹ سالوبل شیزونه دي یا لیپید سالوبل شیزونه دي سبسټانسز دي. نو دا د سیل ممبرین نه پاس تھرو کیږي د فیٹ سالوبل یا لیپید په ذریعه باندې د لیپید په وجه باندې. او چې کوم واټر سالوبل دي نو هغه موږ سره نه پرېږدي. دې دپاره دا یو سیمی پرمیبل ممبرین دی. بل